ஏதோ உமாத்தே போகிற டேர ஹோரிய கிடையாது அல்லா ரசூல் நண்பம் அது நாமனா வராஷ ஹோரலோ இந்த பிரேத்தா உதச காம் ஹோரா நஷ்ட ஹலி உமாத் வீஷ் கிச்சது குதாயத போகிறா அல்லாமே நாராஸ்க்கு நேர அம்மா நாராஸ்காயே தாவாத் உதி தபலீக் மெஹனாத் தைஜத் மந்தி தேகாம் அகா அகா காம் தா தச காம் பெய் தோ கவுல் பச்சார் தி de zamir dar o zi uita ca și nera basta, basca ala me der naras ar si ce ala rozi ki te ba obosi uda izat mande davat o de tabli eu ajib mehanat ta de sau alak anbiya kira me mehanat ta da aga mehanat ta izat mande che padag mahol shwe sadai jode zi der me li dali di che gunaye had dara jeta rasi dali uji ala pal yar shu zi kani be de jado ul jod shi te ba ul jod shi ډېر ځوانان نو دا عزتمند دی یوه لیار شته دا عزتمند دی یوه د امید یوه سهارا میشتره شته ځکه چېرې خلک د الله په لیار ښه ووتل به امید ورته راپیدو شي امید شته ده چې تبا به وبوسي الله به روزي کړي نو عزتمند دی الله ناراض ده باروم نه کېږي د حاجیون چې حج نه روشي کېدای شي بیا الله تعالی رحم وکړي ځکه چې حاجي چې حج وکړي ولم یرفس ولم يفسق حدیث مبارک شر دریمی چې د حج نه تړای رو واپس شي و اذ شه د بے حیاي خبره نه کړي نه فرمانی نه کړي وی چې بدا دا سدا لکه مې امر د ناس نه چې بچای په ایدو شي او ګناه نه کړه وی چې دا سه ګناه نه معاف شي او سن سدا سه کا سن هر پښه په ایدو شي اس خو ډیر ګان د پما شراشه وی ان شاء الله الله د رحمت برو مینا کوي خدای عزت مند دعوت تبلیغ مهنت پزاری سره دار دار تا وی دارې جی او خلک ته احساس ور کوي چې خپل الله روزي کیه مخه ته لوی مرحله قبر او اخرت روانده حضرت جابر رضی الله تعالی عنہ نه مرفوع حدیث نقل دا چې چې د ویری د دانه امر نیک عمل زیات شل جنت فیصله وی کیږي ویری د دانه امر نیک عمل کم شل جهنم فیصله وی کیږي زتمن د ګنې سره خلید دغه دنیا ورانی نه دو قبر په خوري کیږي اخرت په خوري کیږي جهنم ته داخله ری و عزتمند نه کې اعمال صرف په دا دنیا خوشی نه دو دا دنیا شه خوشی قبر شه خوشی محشر ما اندون شه خوشی د جنت همیشه نعمتی نه تو دې پورا و د عزتمند غوړي ماحول تړای چې په ماحول ششی به عزتمند ماحول سره انسان بدلېږي ماحول و دغه دې پورا دعوت تبلیغ عزتمند اسلام شه داسې ماشين نشته چې او تر خپل ډاکو په شخص نه وي وېره په بوسي او غنه حسن بصري جوړ شو وای دا سنشتہ ونو داسې مشین شته چې یو تر خپل قاتل جی اورګار شرو بیز نه یې پښه کښنه او ویره اوځي او جنید بغدادي جوړوي خدای وا امید لیار شته چې ان شاء الله چې ډېر په ګناه شه لړل آیا چې ډېر لړل آیا خو د الله په لیار شه سلیر میاشت تر تیر کو پراپت او جوړی ایش کې ته کی ګناه نه په الله باندې معاف کی الله زندگی بدلا کی نو دغه پر امشت سه نیتی نه کوي ان شاء الله چا چا نیتی نه دی چې میږو د الله په لیاره شه سلیر میاشتې لګای دغه د پوره ټول نیتی نه کوي ان شاء الله.